అస్సలాము అలైకుం వరహ్మతుల్లాహి వబరకాతుహు. మల్గరో బ్యామి రయీస్ నంద కలి మాదిగర్ తా మాదిగర్ దే او هوا ډېره ښایسته وه، دا جمعې به ورته ډېرې کویره چې نېغ په نېغه در سره خبرې وکړم. مازدیګری دی او هوا ډېره زیاته ښایسته نن. ما چې روبودم د ملګرو سره به دا د کلي مازدیګری شیر کړم، او دلته چې کوم دی د سیند کې به ته ښکاري داسې دا خلک تی میان نیسي. ما چې په دې لږ پوه کړم چې دلته څه سیستم دی. ګوره دې وخت کې که د حکومت دار شاه دی که نه، نو زه دا نه یم چې ټیکسونو ویکسونو دې وخت کې خبرې خبرې کېږي. ما درته صرف دا پوهېږم چې دلته څوک میان نیسي، په کومه طریقې نیسي، پوه شوې؟ او ورته وګورې هوا نن څومره ښایسته ده. په دې سیند کې چې ته میان نیسي که نه، نو د دې سیند به چې کومه دی په جرمني کې ټول نه مخکې به چې کوم دی، لاول به اکسترا یو شاین دی به جوړې، او هغه چې کوم دی په هغې باندې مثال درته لږ لاسونو ما لاسونو ته راخلي چې څنګه مایع مثال ته یاد لري چې ځان سره کور ته یوسي، او چې څومره مایع وي مثال که هغه ټوي نو هغه به چې کوم دی نه حلالې، او که وړوکي هغه به چې کوم دی نه دغه کې، او که غټي هغه چې کوم دی یاد لري چې یوسي. هغه یو شاین یا مثال هغه یو لایسنس هغه به جوړې، خو هغې باندې صرف او صرف ته کولی شي جرمني کې په جیلونو کې چې کوم دی ښکار وکړي، او که کله دې سیندونو کې اکسترا ښکار کړي که نه، دې دپاره به ته اکسترا د کیلو په سر پیسې ورکړي. ولې چې دلته چې کوم دی دا خبره ټراوټ مایع دلته وي، دا د کاڼي دی. ګوره دا ماش بابا لګیا دی، دلته هم لګیا دی، هغلته هم یو لګیا دی، هغلته یو تور سری لګیا ده ځوانه جانه، پوه شوې؟ نو دا هم لګیا ده ښکار کوي. دی چې کوم دی د دې ورځې بیل ټیکس ورکوي، دوی څومره مایع ونیسي که نه، نو د هغې بیا د کیلو په حساب سره ټیکس ورکوي. نور تاسو خپله پوهېږي دا ملک ولې مالداره دی. دا ځکه مالدار دی چې هلته ټول سیستم چې کوم نظام یې جوړ کړی دی، که ته مالداره کېږي نو ته په سیستم کې مالداره کېږي. داسې نه کوي چې یو سړی چې کوم دی هغه اکدم سم مالداره شي، او بل اړخ ته چې کومه دی خلک چې کوم دی چا سره د خوراک دغه نه وي. او دا ګورې یاره ښایسته ښایسته ځایونه دي د ناستې دپاره، او موږ چې کومه دی پکې دغه یو، او دغه یو پکې لګیا ده خپل ښکار کوي. دې مشران هم پکې لګیا دي ښکار به مې هوا غاړه چې کومه دی څه شی دی، د فوټبال د والیبال دغه دی، هغهلته فوټبال ګراونډونه دي. خو لرکوي تاسو ته نه ښیم، ولې چې موږ صرف او صرف په نظمونو کې هم زندا کوم ہے پایندا کوم ہے، خو در باندې دومره ټیکسونه لګېدل که نه، یا یادېږي خو عمران خان خو هم لږ لږ یادېږي که نه. دا دومره هر څه ګران شول، نو اوس چې کوم دی هغه ګرانۍ والا خلک شته دی، دغه شته نه کوم سیاست بنده که خو برانه بنده که خوله، پوه شوې؟ اوس خلکو نه هر څه هېر شو، خلک څه نه شي ویلی اوس، نه پوهېږم دا ولې آخر ولې. ولې چې زمونږ زنده قوم خو یو، خو صرف په نظمونو کې. او دا انور ابریدی ماما سلامونه را دی ښه دی، بېخي پته نه لګي ابریدی، دا خلک ویته پکې ابریدی نه راخلي داسې دی. نو خلک وایي ابریدی هم پکې لږ راواله داسې دی. دلته خو زرڅانګه او دغه ناسته ده لیلا او مجنون ناست دی، خو لږ چې کوم دی دغه کوي ګپې شپې لګوي. ته پکې څه وې؟ ها ابریدی د هوا څنګه ښایسته ده په جرمني کې، خو دغه موسم دی. نصیر نیازی وشه لکه د سردار کرنی نه د پیر کلول، د پیر کلول چې کومه دي که نه د چرګ سره ډغره وي. د پیر کلول د چرګ سره ډغره وي، دغه آواز هم راته یادېږي. خو دا وګورئ د مازدیګری چکر در باندې وام لږ شانتې وړی چې ملګري اکثر له مسیجونه ګورم په دغه کې مسیجونه ډېر زیات راځي چې اوپران لاله د کلي مازدیګری پروګرام نه کې، او خبرې هم دې یادېږي. او دا واغه نو ډېره ډېره مننه ستاسو د مینې. تیر یاد آئی تیرے جانے کے بعد عمران خان زندہ باد. یہ لگا اس خلق بھی ہی جی کم دے ما خود سوزو لے مونگ زندہ کوم بھی خود صرف ترانو پوری نظمونو پوری ما ترو تو پوری جرمنی کی دیدہ دغا نہیں دیدہ رکھا چه هم زنده کوم های پیدا نظمونو مزمونو نشته دی پوی خلق دی تا جر دیدی دی پس کل کی ترانه تا جر دیدی دی
خو د هغې نه باوجود هم دا وګورئ که نه دا نظام دا یو ملک یو درور دی چې او دا ملک ګورئ په دویم سکر مړ واره کښې دا وګورئ تاته پته دي هر ښار تقریبا بعد نیم ښارونه چې کوم سویزرلینډ سره خوا کښې وو هغه شاید بچي وو پاکستان قرضه ورکړې وه اوس پاکستان وګوره دا به څه ګوري که نه ولې چې په مونږ باندې بیا داسې خلک مسلط شو چې مونږ به صرف په نظمونو کښې چې کومه دی ملګرو موسم څنګه دی دغه موسم دی پاچا مونږ پکښې روان یو زوی مفریدې لالا دې را سره او دا هوا داسې ښایسته داسې ګرمه ده اوس چې دا خلک را ځي خلک خو تاسې نه ښیم هلته اجازت نه شته دلته کښې یعنې لږ لږ مې دا خلک هم درته خوړوي چې دلته لایف کوالټي چې کوم ده ډېره ښه ده او دا کورونه چې دغسې کورونه دا ته وګوره څومره ټاپ لوکیشن کښې دا کورونه دي دا لوکیشن زما ډېرې خوښېږي یاره ډېر لږ صحیح کښې او هر اړخته بوډونه لګولي رو سایکل بلار او داس نارمل په جرمني کښې دنیا ټول نه زیات دا بوډونه لګېدلي خبر دی نه دا چې حکومت پاکستان کښې مثال هم هو دا پاکستان کښې حکومت لګول شروع کړي نو په دې کښې ګوره کوم انډسټري به دغه کېږي سټیل انډسټري لوحه به چې کوم دی خرڅېږي لواران به پکښې ښه شي دلته هر کار د حکمت عملې سره کېږي اسلام کښې حکمت عملې شته دی اسلام وایي چې کوم کار هم کښې حکمت عملې سره کوه دلته چې کوم دی د راتلونکي نسل دپاره سوچ کېږي مونږ خو چې کوم دی مثال څومره وخوښو هر چا ته پته چې مونږ هر کور هر ماش هر سړی چې کوم دی پنځه پنځه شپږ شپږ بچي اته اته بچي راوړي نو هغې دپاره د رزق ضرورت هم دی که نه الله ورکوي الله ورکوي الله تعالی تعالی ذهن درکړی ته به د الله په ځمکه باندې منډه وښې ته به وله چې کوم دی څه منډه تلله وښې نو الله به الله درکوي داسې خو نه ته په کور کښې کښېنې ورور الله به درکوي دوبۍ نه سلامونه جاوید خان وایي چې وعلیکم السلام دا کوم ځای دی دا المان دی محمد خالد های آفتاب ساحل ډېره موده پس مې د ساحل چې کوم دی کمنټس وکتو وعلیکم السلام دلته اکثره دا زاړه خلک ګورم پوه شوې کله کله ګورم نو دا ځینې مینې به سمۍ را سمۍ پوه شوې زوته ملکه نو د خدای ظالمانو کور کښېنې په دې عمرم تاسو چې کوم دی وروره اوزګار شوي کله په پدیزو کښې یو شی ټک وښي کله به وي بل شی ټک وي لکه کور هم وران نه شي خو نه دا وطن سره مینه کوي دا د خپل ملک سره مینه کوي دا وایي زما نمسی به دلته چې کوم دی اوسېږي زما بچي به دلته اوسېږي دا وګورئ که نه څومره ښایسته ښایسته کورونه جوړ کړي پرېږي و یاره نو سټوډنټ ویزه باره کښې ویډیو جوړه کړه شبیر احمد سټوډنټ ویزه باره کښې ما ویډیو جوړه کړې ده پای کښې لاړ شه بیا در ته یم ډاټ کام ته لاړ شه هلته نه بس ناست تا ته معلومات وشي که ته تکړی او ته واقعي قابل یې د راتلو وګوره دا مشر سړی دی بالټې سره لاس کښې دا به خامخا څه نه څه کوي خامخا چېرته څه د بې اوبه واچوړي راچوړي ما بل اوس که ته یو لیونۍ وه په دغه کښې سیاو یو لیونۍ وه په دې سوبر کښې تقریبا یاره یو پنځه شپږ سو میټر کښې بالټۍ راړه کړې دی سړک دې غاړې ته راغلی دې بوټو ته اوبه اچي ما دې لړک چې سوچ کړو دا وسوګوره یار دا بوډۍ وه او ذهن هم چې کوم دی ډېره جوړه نه وه فکر کوم لکه ذهني مریضه وه او مونږ خلک چې کوم دی وروره کوس چې چا ته سمه لاره ښې ده ته وایي چې بس وایي د دغه ځای کښې دېښته یې مړه کوه بس دغسې بس خیرې به ته شو کور هم وران ده چې تا ته مونږ سمه لاره ښیو په خدای کښې نو که بیا ورته بیا وایي چې تاسو ولې دلته خبر ګوره کله پورې کله پورې چې مونږ حق نه وایو حقې ته که نه زمونږ معاشره به هم داسې وي هلته توس وایې پولیس هم کې که نه پولیس پسې ویډیو کې څه به راته وایي وایي ته زمونږ اداره بدنامې ته ډاکټر پسې خبره کوي ته ډاکټران بدنامې لکه د خدای ظالم د بدنامول نور څنګه وي چې ته مثال هغه چې کوم دی غلط کار کوي ته چې کوم دی ته څه نه وې دا خو ته د باقۍ بدنامې نه بلکې ته تا ته باقۍ مکمل دا اداره تا له په کار دي چې هغې کښې چې کوم دی ښه کار وکړي خو نه چا پسې ویډیو نه کښې ولې چې دغه ادارې بدنامېږي بدنامو نور څه کوم بدنامون په دنیا کښې په هر شي کښې تقریبا په اخري نمبرونو کښې یاره صدیق خان وایي چې ډېر زبردست خو پاکستان خلک په رښتیا ویلو باندې بد ګڼي
بس دا خو زمون ناکامي ده کنه دا حل به مینه ها ما خو په پس ما خو میسنجر درته میسج کړو چې لګ را به تا او کا مهرباني به دي اخو ملک اجر مې ده فران خان د مو خلک سل کال روسته دي سلامونه روسینګ سل کال روسته دي دا تو ګوري کنه په دې څخه څه به شي دي او تو ګوره خار ګټه پرته درو ده پاتې په خسته دغه جوړ کړی چې دغه ته نظر ده دلته راځي ورو کینی خپل ملک دې پته دوه چې مونږ بل تمرو ده مونږ بشي بل تمري مونږ خو کدا څه پرې ده نور او بشي کم درو بم کباړیان ماشاءالله ډیر دي پری دی نه والسلام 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 ام کامران خان وعلیکم السلام ټارګټ وزیروال نا کوم ملک ته جرمنی المان دی المانیا جرمنیا ها او فرند رو تاسو خوش قسمت یی معنی عزت من شي ګوره هغه د جرمن خبره ده هر یو شی فورتایل نخت ایلی وی داسې شي نشي چې هغه مونږ بللی دي داسې شي نشي چې مونږ ګټلی دي ډیر شي نشي کوم دی هغه مونږ د لاس اور کړی دي او ډیر شي داسې چې هغه مونږ د لاس تر اورلی دي پښیم و دې کور ته مې ولي فرنګ راوړم نه مخه مخ کور ته او ګاډې به کوم ورو په دې اړه خپل پریوس ګیر ګیر راوړي بچا لاره وتا کوم شد نه دې شد نه دا ګلاب ګلونه د ښکاری دمه هم مخ دا غلې نه مې کوم نه تل اړه دا غلې نه ودل اړه او تر دې وته وران بھائی آپ کا آفر چینج ہو گیا بالکل میرا واٹس ایپ چینج نہیں ہوا لیکن اس پہ جب میرے ہاتھ میں ہوتا ہے کال دیکھ رہا ہوتا ہوں پھر ہو سکتا ہے لیکن جب میں اس میں اندر نہیں جا سکتا وہ ویریفیکیشن مانگ رہے اور میرے پاس وہ نمبر اب ہے ہی نہیں اب میرے کو دوسرا بنانا پڑے گا انشاءاللہ السلام علیکم بھائی جان سید کاظم خان وعلیکم السلام جاسم افریدی جاسم افریدی وعلیکم السلام سلام داخل پولی نخ کاری نندا ہوا خیستا تھا نن ورځ به دا خلک چیرته وي د جیل په غاړه او محمې کېدو والا دی تقریبا دلته په دې ورځو کې تقریبا په هر وړو کې نه غټ ښار کې کوم نسنا څه فیسټونه وي څنګه چې خیال هم کړي کیسه خوانې بازار په کاو باندې مشهور خلکو براتله مادي غریب کیسې کولی کاو بس کړه یو کلچر پوه شو نو دا یو کلچر مې یو بزنس هم وي خلک روړي خپلې پیسې چې کوم په دکاندارانو باندې تقسیمې نو دلته چې کوم دی هغه کلچر ورته روان دي چې کوم دی خپل فیسټونه وي وی په مخامو کې کوم نوست تقریبا په تم په خار کې مده تا ته پته ده فریدا په تر ډېر خار کې مشته دي مونږ چې کوم واړه خار دي دې خار کې هم وی نو بیا دې خپل فیسټونه ده ال ته بیا ډرینک مې کوي او براتي بس ګډي ګرا ګډي کی ورته دې کلچر دي هم خپل کلچر په خپل خراب کو نه سب څه کلچر هم د انډیا نه پټ کو څه کلچر هم د افریقا نه پټ کو هغه پورتان نشه چې په وګونی به ختانو یو سره یو شته نه خلا کوم ویډیو کته ور بیا وځي کوم دې و یا غ پورتان نشه چې په وګونی به ختانو ورته ما شوم ته د وډو کې هنده دې جوړ کړی دا غره دا کوم شمان پکې نه شو چې نن تاسو هوا ډیر ښه ساده ټول خلک چې کوم دې کله هوا خوي اوس ته سینه غاړه خیم نو خامخا په ډېر خلک پراته وي اوس لار سینه غاړه کې دنه نشته دی او سینه غاړه کې تاسو چې کوم تاسو په پښتني راز وړې را خوخي ما ته پته ده زوار پارک تا الته به چکرو او سلام جی اوس ټایم دے ټایم څه دے اوس په باندې شپږ بجې به وي لالا لیګ به څنګه درشو لالا لیګ دلته سیستم نشته دی نو دا چې کوم دے نور ملکونو ته برا دی ولته نه چې کوم دے بیا را دی الله او فران به زمون کمنټس نس شامل عبدالرحمن پٹھان یلک عبدالرحمن پٹھان نو جی وی ګوري سره پکې شامل کی مونږ د ښکاری نه کنه مثلا دا اکثر لږ کم نه سره سره کمنټ راشي او پکې دم تیر شي
ارکا اچو کینن ټول زګاری دی را تا ولی دا غیو په کوم داس خی سره جګړه درګه شي ورنه به زه دې کې نه تدل ها سلامونه برو وعليكم السلام او څنګه راځره ته ورور دې پوښي اواز نه چې کوم نه لګ دی اچ ور دا گاړو خیال هم کړی وی او مهمه خاموش کوم نه یو روډ را روان دی اوس کو ضرور دبره دی لوړ لکه ته په دې پوي ها خو دل ضرور نه کته تلې نه شو فکر کوم نه شو تلې یا تلې شو و برته ورکړې وي کو برته ورکړې وي هو قدرتی بوټه بیا به دې کړم کو وشا بدلېږي سریلانکا نه مراده کو کوکونه رتی لوري څنګه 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 ده یاره وعليكم السلام وعليكم السلام وعليكم السلام نات بلاري دي ګوره برا ولاندې مونږ مو کوشش کو بلاندې راځو او نو کدا څه ده پاره یو ګوډیرا دا ده دغه ده پاره دا غلط چې کوم دې بازنګړه پکې سړې اړې کنه چې مونډه پکې وردی ویرا بس زندا کوم دې وای وطن ہمارا ہے ہم ہے پاس باس کے مون بدن مون ډیر ویل یرا او چې کړه سوچ کوم کنه مون ډیر زیات دا یو څه ورته اجه ورته وای په وطن ورته ګور دومره بوډونه پکې لګیدلې دي پېښوريانو وای ته مې څنګه دا سره تمر مې ګینو کا سره ډبل مونږ بیا به کوم دا سره ګرځې تا کنه وړه ول نیو کنه مونږ دا مهنګای پر دوک ضرور هلې کې نیو ته کوم چیو پکار سه جو خوش ہوتی ہے اس کا الگ ہی مزہ ہے سخت بریت نہیں دی من نہیں دیت من شی لالا دا قطر کے مکم ملک تا پلائیو کما لالا قطر کے خی ام قطر کے خی زی تیگا پراتے دا نای ہاں عبدالرحمن پټانو جن دې هسته کاری نه دره نشي هلکه هتا را توره کې هسته کاری سترګې دې هسته دي او ته مې دا پوي کې تاسو کې عبدالرحمن پټان دې دې زم دره ده سلامونه ښا سلمان خان و سلام هو لکنا لکه تم په دور در باندې سلام نه خلک اخی وعلیکم السلام وعلیکم السلام دا باندې برک دا ګورو لوکو وګورې دا سینې په کې بیاو کنه نه داسنه سوچ کې وشي ای سم نه سابریو په دې باندې به کې ستې ورته وګورو لاره کې دې وډن ولاړ نه ویا خبره ته کومه کپدې ډن کې څوک را پری وتل او خوښ شول بیا دې کور ولا خیر نشته وي پوه شو چې زخمی شو کنه را پری وته زخمی شو بیا دې کور ولا خیر نشته وي او هغه بیا جرمني بیا ته پته نه کنه زموږ وانت خلک را خوښ بیا غزا زمر سوچ نه کې غوښ دې دې بي خو باسي په دلا طرف او چې جرمني بیا و سوې دي اما دې پته باندې چې کوم نه راپورټ کوي چې د خپل کور مخ نه ودا کړي او چې کړي چې کوم نه ده وو درته را پری وتم نو بیا چې کوم دې تاسو کې دې هیدل چې کوم دې جرمه ورکی او جرمانه ولا ورکی سلامونه له جنوبي پښتونخوا کوټې څخه وعليكم السلام نو ورته خلکو خپل کورونه جوړ کړی ما خدای کوم دې بوټي له ګولې زل د څومره خارونه هغه خارونه ته بوزم لکه مثال په خبر غونډه خار چی کنه نو ورو ده بوټو ډک دې مکمل مخ خپل خار په خپل چې کوم نه ورو
د ګورونو خارم کوتم چې کوم نه اوسه وچ کلاس پلاس پروت دی اکثر لا ګورم ویډیوګانی ډم ډیر خپکی یو ورته راځي د اخر ولی دا ولی داسې مونږ داسې یو او بیا خلک وایي چې ګران دي او بیروزګاري نو چې بیروزګاري ظالمانو نور ته نه دي خپل کوسي دغه مخې صفا کوي دا خو چې کوم په دې خو ستاسو کوسیو په ښایسته ښکاري ستاسو محلې په ښایسته ښکاري ستاسو علاقې په ښایسته ښکاري بل دي دا ډېر غټ کار کړی دی ښه چې یو ځین داسې نه دی پرېښه پرېږدي چې بجلی مثال اوبه استعمال کړي نه وي هر ځای کې دې کوشش کړی چې خپلې اوبو نه استفاده کړې ده خپلې اوبه چې کوم نه استعمال کړي راوستي دي حتی چې وړه واړه نه دي په دغه کې مې کتلي دي واړه واړه موټر لګېدلي داسې لرګي موټر او ډېر ښایسته تاویږي داسې خالي کړي په دې تروبر کې شته دی یو ځای کې واړه واړه مثال ندی ورته سوی ندیانې دي وعلیکم السلام عمر سعود سلام رور وعلیکم السلام خان جان ماشاءالله عمر سعود څنګه یې خان جان لا ډیر لا ډیر لا ډیر لا دا سویره دا مو خار دی او په خار کې وګوره په هر خار کې دغسې بیا ځینې چې مثال دلته خلک په دا راوند هر خار نه دي یو راوند داسې ورکړي مثال څه یو ته رینګ رینګ روډ چې څنګه یې که نه خو دوی روډ نه ورکوي مثال داسې د خو پیدل په خلک دي او سیکل والا هر خار کې تقریبا داسې شته دي او په دغسې بوټي به ته پرېښي سلامونه ګرانه سلامونه ګرانه وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته وزکاته وخیراته زو هغه دغه پورې بیا به چې کومه دی پارک ته چې ورسېږو او ګاډی خو ماشاءالله ډېر لرې ودرولې دی او دا دی پکې یو پردی دی یو ځای مه دو پات به یو چېرته نه ولې او پردي اوسه خو مزه شروع وکړه اوس خو در چې کوم دی کړلې درکوم اره که دا پول دا د کوم ځای بول دی پردی د کوم ځای بول دی اره چرته تلې ده ولې که دا لاره د پل لاندې وتي او هغه وتي بیا خو هغه دغه بره دی ډېر ښایسته ځای دی لږ به خوله شو ورته وګورې اوبه چې کومه دی څنګه صفا اوبه دي دي بلکل حالم دی په دې کې مایې وینو خپله سوچو کې څومره صفا مایې به وي څومره ښایسته مایې به وي دي داسې ته ښیم داسې وګوره څومره صفا دي ادرا ده چې داسې لاړ شو ما کومه لار راته معلوم وي دغه ښه ده ابریده ماسې په ارام په ارام به ځو و بیا کومې کنټری ته لیږل در شو چې جرمني ته در شو یاره نن سبا پورتګال دی اذربایجان فرات نشم ویلی خو مونتنگرو شاید وي دغسې د یورپ دا چېرته غریبانان کومه کنټري وي غریبانان خو کومه یورپ یو کنټري ته چې رانو دي بیا د یورپ دغه چې سری بیا د ټول یورپ کې چې کوم دی کار دی شپه هغې باندې او بیا دلته راشه به دلته چې کوم دی په ټیکه شه ورته طارق محمود روره دبی یم خو جرمني ته څه په درشم ده د زرګر نورحمان مرحوم زیم عبدالرحمن پټان یلا کا عبدالرحمن څنګه یاره ښه یې شپې ورځې ښه تېرېږي کور کې کلاري ده ته ماشاءالله غټ سړی شوی لکه چېره پیور واټر بالکل پیور واټر دا بالکل پیور واټر دی
بانور کسان راه مها کرا اسکیوز می امجه دپریدی وعلیکم السلام وشل لگا مانگتا ہے گورا خواب ملگر یو حبرتا کوما وشل لگو دغل تسا کاروبار ماروبار روان کی گکی وری دا بیا گٹل ام بیگن دا سی خوناش مثال صرف چکم دے اولتم چکم دے مثال دا سی احسان ہے چی ہر سرڑے سی ٹل شی بیا دا ڈاکومنٹس مسئلی بھی دلتا تمہارا سوچنے وارتو کئی خلق روش پش پگا تا تا کاملن پراتی دی رو ڈاکومنٹ سر نشتا دے لس کاملن دو لس کاملن دا خلق پیجے نما چی غیر ڈاکومنٹ نہیں دی ور کڑی جرمنی کی سٹل کے دل گران کار دے پسلو کے سل کسان چراشی پائے کی جکم دے نیمونا کم خلق جکم دے سٹل کی او دا نیم خلق جکم دے دا بیا جکم دے پرکول یورپ کی در پدر وی کل یو ملک دی کل بل ملک دی در پدر وی کل زینی معلوم مثال دیر دا سیشی دلتا اللہ دیرہ تمافی کی دلا سوزی ہاں من کی جوب کوے بالکل تو جاب ہوم کما اور ٹکب گفل کارم کما کاروبار شتا کنا انگلینڈ کی حمازی نشتا خ کارو نہ خڑیر دی رو دان شے جو گونو خڑیر دا جو گونو چکم نی بی دیشان خان سلام غفران بھائی وعلیکم السلام اے بھی سلام مزید یو کی استاد سلام غفران بھائی جاوید افریدی وعلیکم السلام گورا زک سر لدا سیما مونږ له درد راکړي دلته کارونه خړیر دي خلک نشته دی ولته خلک خړیر دي کارونه نشته دی د دې وجه څه ده مونږ خپل یو شي پیداوار نه کوو زمونږ هر سړی چې کوم دی اسان کاروبار ته لاسه چې ځمکه واخله ځمکه خرڅه کړه اسان کاروبار ته لاسه چې مثال چرته بس پراپرټي یا مثال څه کاروبار وکړي چې مثال بس زر پکې پیسې وګټي زر مالدار شي او څوک هم دا سوچ نه کوي چرته یو کمپنی جوړه کړي آ کمپنی چې کوم دی مثال په خبر چرته په یو ځای کې جوړه کړي ولې لاول خبره څوک پیسې دومره نه انویسټ کوي په دې باندې چې سیکورټي نشته دویمه خبره زموږ د بجلی سیسټم دومره ناکاره دی چې څوک کومه کمپنی جوړوي که نه نو هغه بیا سبا بندوي ولی شي هلته بجلی نه ملاویږي مکمل هغه ته آرډر ملو شي خو هغه خپل آرډر پوره کول نه شي داسې ډېرې خبرې دي خو زبردست دی په تا باندې ښه لګي یاره پرېږدي نو دلته په تا څه ښه لګي دوبو کنا مال کا غزه یاد دی مرا باندې خوند لري خدای وبو در لیول ډیر خستا دی پس دراما السلام علیکم وعلیکم السلام شل لگا مانگتا ہے بس تاسو نه پوی گشل نه جدیر خور کا ته وی چې دغه دی اته ګټ شانت ده ګټل ته کنټرول کی تاسو خلې مشکل ده You don't know, I don't know. وہ دے پی جانتا ہے بالکل خمی پی جان دے عبد الرحمان بالکل اوریجنل میں پی جان دے ٹینشن ماں خلا وہی وہ دے پی جانا کھانا بولے بھائی نہ پی جانا میرا ہاں دکان ہے پر دیا اکثر دکان ہوئی گا نا رو نہ پکی خلک ہوئی نہ پکی دکاندار ہوئی بوش حیران بپا تھی ورتا ہاں وعلیکم السلام افریدی جی ارشاد افریدی غفران بھائی سنگھ اچھل دے رو رکھے بالکل دکھے مت خپل خی غفران بھائی دا خو سم کلی ماحول لے بالکل دا کلی ماحول لے خو دی خل کو خپل ملکون سرمینہ کئی دلتے کلی سمر خیصہ جو کڑی دی خیال ہم دے او مونگ دا خپل گلون و خارنا سجور کڑی دا گا دے لکا راځي شو دا تی بچو دا تی بچو مومره دا لکه
او دا هتیګه بچا تاسو باندې ګسره دل کما ما سر جمال وعليكم السلام بھائی آپ کیا کہتے ہیں میں نے تو بولا نا ایسا نہ کرو اگر آپ کوئی کاروبار کر سکتے ہو یار آ جاؤ یار سارے آ جاؤ چاہتا تھا میں لارا کہہ دوں نہ پوئی گی شل لگ روپے ہوئی رہا نہ واڑی لائے کرے جو کڑا پری دیا پندر اللہ سوا یو کم نوی کی حال لے دیں یو دیر ښکاله دی پولیسو.